د ورو سوال کړی دی چې زه د خپلو ملګرو سره وتی وم په یو پروګرام کې او هغوی په دغه پروګرام کې شراب څکلو، ما ورسره هم شراب څکلي او دا خبره ما اورېدلې چې دې سړي څلوېښت ورځې لمونځ نه قبلېږي او د ده عبادتونه نه قبلېږي او زما اراده و حج ته، خو د دې ځله څه پاتې شوم او حج مې ونه کړو چې زما دا حج به هم نه قبلېږي. نو آیا دا خبره صحیح ده چې حج ورسره هم نه قبلېږي او یو عمل ورسره هم نه قبلېږي؟ الجواب دې کې څه شک نشي چې شراب څکه دا کبیره ګناهونو کې ده او دې باره کې سخت وعیدونه راغلي د رسول صلی الله علیه وسلم او په صحیح حدیث کې دا ثابت دی چې څلوېښت ورځې لمونځ یې نه قبلېږي. بعض علما دا وایي لکه مبارک فوري رحمه الله هغه دا وایي دا رسول صلی الله علیه وسلم چې دا لمونځ یاد کړو دا لمونځ غوره عبادت ته ځکه یاد کړو چې نه ده یو عبادت هم نه قبلېږي څلوېښت ورځې. دلته دوه خبرې یادې ساتئ. اولنۍ د عبادت ته نه قبلېدو مطلب دا نه دی چې عبادت به نه کوي، عبادت به دی کوي ځکه چې خو واجب دی خو ثواب ورته نه میلاویږي. نور دې لپاره خو به یې کوي ځکه دا فرض دی چې سړی شراب به وڅښي څلوېښت ورځې د لمونځ نه قبلېږي. مطلب دا نه دی چې د څلوېښت ورځې چوټي شوه او څلوېښت ورځې کې د لمونځ ونه کړو دا خو بله ګناه شوه. په شراب څکو د پاسه بله ګناه ده چې لمونځ یې ونه کړو. حج پې لازم شوی دی او طاقت شته او حج یې ونه کړو دا خو دې په بله ګناه کې واقع شو. که توبې نه وي ویستې او دې دا لمونځ کوي نو دا لمونځ هغه فریضت یې ساقطېږي خو ثواب ورته نه میلاویږي. دویمه خبره دا ده چې دا سزا د هغه چا دپاره ده چې توبې نه یې ویستې او چې توبه وباسي د هغه دپاره بیا دا سزا نه ده. توبه دې وویسته والتائب من الذنب کمن لا ذنب له، او څوک چې د ګناه نه توبه وباسي لکه ده چې د سره ګناه نه یې کړي نو دا د هغه چا دپاره ده. یو ضرور توبه وویسته شراب یې وڅکو توبه وویسته الله ته جاړي په خپل کار باندې خفه دی غمجن دی الله ته حج هم قبلوي منځونه ته هم الله قبلوي. او مختصر نصیحت دا چې د بدو ملګرو نه ځان ساتل پکاري. غلط ملګري او غلط خلک همیشه به تا راکاږي غلط طرف ته. الله سبحانه وتعالی د بدو ملګرو د صحبت نه او د هغوی د مجلسونو نه دی الله سبحانه وتعالی موږ لرې ساتي. والله اعلم.